نوی کور نوی ژوند. دا څه شوه؟ ما خو همدلته یو. وی خدایا دا څه شوه؟ لکه چې کڅوړه ورکه شوې که څه بله. الله شکر چې پیدا شوه. ما ویل چې چا اخیستې ده. یو دا دوه. مورې څومره ښه وخت زه راورسېدم. ولې څه خبره ده؟ ځکه چې ته پیسې شمېرې ارومرو بازار ته ځې. چې بازار ته لاړه شم تی څه کوې؟ زه وایم که بازار ته ځې زم در سره ځم. ما ته د مکتب لپاره یو باکس قلم او کتابچې واخله. نو د څه شي لپاره دي مورې؟ ډېرې پوښتنې مه کوه زویه، د یو بل شي لپاره مې پکار دي. نو بیا ما ته څه وخت بکس اخلې؟ هغه بل بکس مې ډېر زوړ شوی. زه اوس په څه شي کې خپل کتابونه مکتب ته یوسم؟ موجیبه زویه، درته مې وویل چې ډېرې خبرې مه کوه. اوس درته نشم اخیستی، پرې مېږده چې د پیسو حساب دې رانه غلط که. نو اوس په دې پیسو څه کوې چې ما ته بکس نه اخلې؟ ته لکه چې په خبره نه پوهېږې زویه، درته مې وویل چې ډېرې پوښتنې مه کوه. دا پیسې مې د یو بل شي لپاره پکار دي. نو بیا ولې ما ته نه وایې؟ ته اندېښنه مه کوه زویه، وخت نه لرم چې ستا پوښتنو ته ځواب درکړم. زه اوس یو چیرې ځم، چې بېرته راغلم بیا درته وایم.